بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون سورة العنكبوت یوشتم شپارہ آیت 51 یو پنځوستم سورۃ العنکبوت کے امتحانات د مومنانو ذکر کول امتحانات پر زبانی خامخا راځي امتحاناتو وجہ ذکر کئی کہ امتحان سر پر راځي دریم آیات کی فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ خامخا سرګندۍ الله رښتینی او خامخا سرګندۍ الله دروغجن دانګي بیا یو لسمات کې د امتحاناتو وجه بیانې چې امتحان ولې راولم وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ خامخا سرګندۍ الله مؤمنان او خامخا سرګندۍ الله منافقان رښتینی او دروژن سرګندۍ مؤمن او منافق سرګندۍ ښکار کوي چې د امتحان پاس کی نو درجه اوچته شي په مخ کې رواني سرکاوټ راشي رکاوٹ اللہ لرے کئی اور دے مخی کئی داغی دا پارا اللہ بیا علاجم خی چی امتحان راجنو امتحان وی گرانا امتحان اغیط ہوئی چاہیے سو سڑے پریشان وی دنیا امتحانو گو رہا چی امتحان راجی امتحان سڑے ورکی کہا دا دین وی او کہا دا دنیا وی ناوی سختو وچکرہ سڑے امتحان ورکی او دے پاس شی نبیا خوشحالی او چی فیل شی نبیا خفائی قرآن کریم دا امتحانات ذکر کئی چلاوی امتحانات پر دربان رازی دا امتحانات دربانی اللہ راولی قرآن کریم داتا دا دے علاج خی چی کلا تکلیف رازی مصیبت رازی نو داغی درے قسم ندی نبی علیہ السلام فرمائی زیاد تکلیفونا مصیبتونا پا انبیاء علیہ السلام راتلل دائی درجی بان لوچتولے دائی نرستو جسوک اللہ تنزیوی مومنانو کے بیاغبان امتحانات رازی دائی گناہونا اللہ معاف کئی کافر و مشرک بان امرازی آئی اللہ ذلیل کئی نا اللہ وی تعالی دا قرآن کافی نہیں دی دا قرآن دا ټول خبری ذکر کری دی کتوے ما سر اللہ زیادے کئی نو اللہ وی ظلم نکو ما دا خبر یاد ساتا اللہ نے گیلم کوا سورہ کہم کے آیت 49 کی ہوئی وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا اور ظلم نہ کئی نفساو وہی چاباندے اللہ ظلم نہ کئی
الله زیاته نه کوي. نو قرآن کې د تار سویل دي انسان د تاسو سره ظلم نکوما، ظلم کو کې نو تزان سره کې. سورہ عنکبوت کې 30 آیات کې وایي وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون. او نه دی الله چې ظلم کې بدای باندې زیاتیو کې بدای باندې، ولكن كانوا انفسهم يظلمون، لیکن دای په خپل ځان باندې ظلم کوي. انسان الله ظلم نه کوي. الله په خپل بنده باندې مهربان دی. الله په بنده باندې مهرباني کوي. كتب ربكم على نفسه الرحمه، مقرر کړی دا الله په خپل ځان باندې مهرباني. اولا سورۃ الانعام کې 12 آیات کې وایي الله ظلم نه کوي. كتب على نفسه الرحمه، مقرر کړی دا الله په ذات خپل باندې مهرباني. اولا نو انسان دنیا کې سره جون تیری دا کپڑے اغوندي، نو کله کله کپڑے خیرنی کې نو بیا بد ښکاری. نو کته دا یو ورځ اونوینځي، 2 ورځې 3 ورځې هفته الله سوځي او دا کپڑے وینځي نه او ته دغه شي اغوندي نام اصحابوی کوي. او چې تر روزانه پاکي کپڑے چې دا داغونه چې دي هغه نه لري کېږي. دا چې الله نیکان بندگان نبی علیہ السلام فرمایي یا تکلیفونه انبیاء علیهم السلام باندې راغلیو، او بیا چې مؤمنانو کې څومره الله تسلی نږدې وي امرات د باندې امتحانات زیات راځي، ګناهونه معاف کیږي. ګناهونه سره معاف کیږي. تار سویلی چې ظلم نکوما، دا سره انسان د امتحانات در باندې راولم. دغه حکمت هغه ده چې تا گناہونا معاف کوما، او چې امتحانات پچانه راځي نادیو یریگا آن پاکیگی. امتحانات چې راځي نو قرآن ذکر وی اللہ اولم یکفیم انا انزلنا لک الكتاب یتلا علیم، آیا کافی نه دی دی لرو یقینا موږ لګلې پتا باندې قرآن یتلا علیہم لسته کیږي په دای باندې. یتلا علیہم دا شپږ ځله قرآن ذکر کوي. دا آیاتونه پرون ویلو موږ سورې احزاب 34 او قصص 53. سورې حج کې بیا دې سمات کې وایي سورې حج آیت نمبر 300 دیشم کې الله وایي دا قرآن دل کافی نه دی، دیکھے تا تار سالا ویلی دی هر څه ته بیان کړی دی. ذالک ومن یعظم حرمات الله فهو خیر له عند ربه واحلت لكم الانعام الا ما يتلى عليكم واجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور. قرآن در باندې لوستل کیږي اوامر د الله پای عملو کې نواهیونه ځان بچ کا. سورۃ حج کې رد کوي په تحریمات العباد باندې چې ځان ساته واجتنبوا قول الزور، ځان مل کین کلمې د کفر نه د کلمې د شرک نه یتلا علیکم تاسو باندې لوستل کیږي. دانګه سورې بنی اسرائیل کې یوصل ومایات کې وی 107
پہلے سمجھ پارا سورہ بنی اسرائیل آیت 107 قل آمنوا به او لا تؤمنوا ان الذين اوتوا العلم من قبله اذا يتلى عليهم يخرون للاذقان سجدا قل وتآمنوا به ایمان وړئ په دې قرآن باندې او لا تؤمنوا یا ایمان نه وړئ تی منی او کنه منی ان الذين بشکا کسان اوتوا العلم ورکړی شرط علم من قبل مخکې د نزول د قرآن نو اذا اتلا علم کله چې لوستې شي په دی باندې قرآن یخرون پریوزي د الاذقان سجدا په ځنو باندې سجدا تابعدارو ماشوم سره سره مینه کوي ځنې نه ونیسي هغه د مینې ځای هغه الله ته لګي سجده کوي هدایت لعلیم کله چې لوستې شي په دی باندې یخرون پریوزي دی للاذقان سجدا ځنو باندې تابعدار ويقولون وعدي سبحان ربنا فاكيد رمزم دنو إن كان وعد ربنا يقينا دعوة رمزم لمفعول خاخا كيدن كي کرشوين دانگی سورہ مائدہ کی وئی دی باندې اللہ آیاتنا لستے کی گی سورۃ المائدہ کی اول آیات کی یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لكم بهیمۃ الانعام الا ما يتلى عليكم احلت مومنان تو اے مومنانو اوفوا بالعقود پورا والے ہو کئی پوادو دا اللہ پا احکام دا اللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقود دا اللہ احکام احلت لکم روانیتا سنرو بهیمۃ الانعام عام ڈنگر بهیمہ عام ڈنگر انعام خاص ڈنگر الا ما یتلی علیکم مگر چلتے شبتا سباندے غیر محل سویدی مشیلان ان کی نخکارو وانتم حرم او حالائی چوئی تاسو پا احرام کے دانگی سورہ نساء کی آیت 127 یوصل ودیسم کے وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يَتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ اور تپوس کے انتانا پا بارنا خودو کے قُلِ اللَّهُ وَيَوَتَعَلَّهُ يُفْتِيكُمْ فتوذر کے انتاس ہوتا ہو حکم کے انتاس تا فِيهِنَّ پا بارنا خودو کے وَمَا يَتْلَى عَلَيْكُمْ چلستے شبتا سباننے بالکتاب پا قرآن کے چلور خور تخبل برخا بلا استور کا اللہ جی کما عیسیٰ مقرر کردہ اور کلور خور تا نیاتے مکوا دانگی کلا علاوی تُتْلَى عَلَيْكُمْ تاسبان قرآن لستے کی گی قرآن کے رتا اللہ حکمنا بیان کری اوامر بیان کری دی نواہی بیان کری دی نتو تا تعالی کافی ندی تدا نگوری دا زکینا ریمان عمل نکے سورہ آل عمران کے درم آیات کی وئی تعالی میں قرآن نہ لگلے نزل علیک الکتاب را لگلے دے پتابانی قرآن بالحق پرد سرگندل داقا بالحق پرد سرگندل داقا قرآن را لگلے دے چی حق سرگنشی حق تا سرگندئی دانگی من قبل هدى للناس وانزل الفرقان
قرآن را لګلې حق او باطل کې تعالی فرق کوي را لګلې قرآن دا قرآن تا باندې لوستل کیږي نو ته دا ګورې نه دا ځکه نه دیږي چې الله سویلی دا منینا دا الله کتاب دې سورہ انفال کې بیا یو دې سمات کې 31 کې وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنَّ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ کله چې لوستل شي په دې باندې آیاتنا زموږ نو چې څوک نه مني وی قالوا وایدای قد سمعنا بتا کی سره اوریدلې مونږه لو نشاء کچره خو خشي زموږ لا قلنا مثل هذا خامونږ ویل په شان درې او بیا اعتراض کوي په قران ان هذا نه دا بیان ستاو الا اساطير الاولين مگر کیسه د پخوانو دي دې به اعتراضونه کوي الله وی دا دې لپاره تا ته مانه را لګي ته به اعتراضونه کوا سورہ یونس کې وایي توتلا لفظ دا شپاره زره ذکر کوي سورہ یونس کې ان سمات کې وایي دا توتلا علیم آیاتنا بینات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا او بدله وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ وَكَلَا چلتے پدئی باندے آیاتنا زمگاو بینات واضح آیاتنا دی قال الذین وَيَا کسان ویل با کسانو پخوان ویوسموی لا يرجون لقاءنا کیا کدا نساتنا مناقض زمگاو ایسوی ایت بقرآن غیر هذا راتلو کہو نلتو کتاب باندے بغیر دے قرآن نو او بدر یا بدل کرے قرآن لراؤ دا سنگا خبری کئی داوی بدل کے اعتراض کی اللہ وین امتحانات بدر باندے راضی تکلیفونا برازی کل دا امتحانات بیان کئی امتحانات بدر باندے پکم شکل کی راضی سورہ بقرہ کے آیت 155 یوسل 55 کی ہوئی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ او خامخ امتحان کوم په تاسو باندې بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَيَسِسْتَنَا دیر د دشمن نو والجوع او د لوګینو ونقص من الاموال وکمال د مالونو نو والانفس او د اولاد نو والثمرات او د میوونو پیزه امتحانات یو آیات کې ذکر کړه دیر د دشمن نه چې مسله بیانې او سو خلافی اوستا خلاف پراپګاندا کوي کوشش وکړي تاسو تکلیف ورسي کله به لوګه در باندې ولجوي او د لوګینو درم ونه سیمنل اموالی الکم والد مالونو سالون والانفس او دنم سنونو ستانم سبا تکلیف رسیږي والثمرات دمیونو نو امتحانات پر راځي تب صبر کې وبشر الصابرین او زیر ورکا صبر نہ کوتاو تب صبر کے امتحانات پر آزی اسنا چیتا اللہ نے گلیو کے نہ صبر بکی کلک پہ پہ توحید باندی کلک پہ پہ مسئلہ بانی نبی علیہ السلام فرمائی الحمدللہ علا کل حالین دا اللہ حمدنوی ہر حال کے بدا اللہ حمدنوی کلب تاباندی خوشحالی رازی کلب دربانی تکلیف رازی نتوسکے تبا اللہ سرا تعلق نہ پریک دی اللہ نے بگلی نہ کہ جتا اللہ نے گلی شروع کی ویدت دمرا اور کریمات دمرا
گلی با اللہ نے نکے تب صبر کے سورہ بقرہ کے آیت 153 یوسل 53 کی مومنان تعالی وی یا ایو الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو اے مومنان استعینوا بالصبر والصلاة امداد غنی دلنو پس صبر و پمنزل سرو صبر و که کلک شا امتحانات رازی تبکلک گی او اللہ تبا عجیزی کے بے صبر و سلام پس صبر و پمنزل سرو صبر بکی کلکی گی و امتحان باندی دا اللہ پا تقسیم با صبر کے اللہ ظلم نکی اللہ جتابا نے کم حالت راولی نو دا ظلم نه دی الله پخپل بندبان مهربان دی یا ایو الذین آمنوا استعینوا ایمان والو امداد غنی دلنو بالصبر والصلاة صبر و پمنزل سرو ان اللہ مع الصابرین یقینا اللہ سرد صبرنا کو دے میت خاصه دا اللہ صبرنا کو سری دے او بیا اور پسی ہوئی وبشر الصابرین اور زیر ورکاو صبر ناکو تاو چی دا اللہ پا تقسیم دی صبرو کو زیر ورکاو صبر ناکو تاو کلمہ خوشحالی رازی دا امتحان دے کلمہ تکلیف رازی دا امتحان دے کلمہ مال و دولت اللہ در کئی اولاد بدر کئی کله بدن اخلی دا دنیا زیب و زینت تے سورہ کام کے آیت 46 شپک صلیتم کی وئی المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او اولاد زینت الحیات الدنیا دا خیر دا جند دنیا دے دا دنیا زیب و زینت تے المال والبنون مال و زامن زینت الحیات الدنیا دا خیت جند دنیا او کدا دوارا غلط وی مال غلط وی اولاد غلط وی مال حرام وی او اولاد ناکار وی بیدین وی ندا بیا عذاب دے المال والبنون مال و زامنو زینت الحیات الدنیا دا خیر دا جند دنیا دے دنیا زیب و زینت دے او کدا غلط وی بیا عذاب دے بیا فتنہ دا سورہ تغابن کی بیا وی سوال سمیات کی مومنان تو یا ایو الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فحذروهم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان الله غفور رحیم بیاوی انما اموالکم واولادکم فتنہ انما یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو ان من ازواجکم بیشک بعضی دا خصوص تا سناو واولادکم بعضی دا اولاد تا سناو عدوا لکم دشمنان دیستانسو فحذروهم پس ویریگئی ددیناو ویریگا دم خدا دا اولاد بعضی دا وستا دشمنان بی دا ولی دین نمانی کئی وین تابو کتا سورانا کئی دا ظلمنا ددیناو وتصفحوا او مختواروی وتغفروا او بخنو غوانی دیتا یا ووڑی دینا غفرو پا مانا دا اولو مرازی مختواروا دا خلق دا ناکار دین کی رکاوٹ گردی اولاد دین کی رکاوٹ گردی مختواروا دا بیاستا دشمنان دی ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم دا بیاستا دشمنان دی
او بیا ورپسې وایي انما اموالکم واولادکم فتنه یقینا مالونه ستاسو او اولاد ستاسو دا فتنه ده دا بیا عذاب دی او چې سم وي نو المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او زامنو دا خیر د ژوند د دنیا دی او کله سورہ انفال کې وایي آیت نمبر 28 کې او تیسم کې وایي چې دا وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَشَيْءٍ یقینا مالونه ستاسو او اولاد ستاسو دا فتنه ده دا امتحان دی استا په معنا د امتحان په معنا د عذاب دا فتنه ده دا عذاب دی چې سم وي نو بیا نعمت دی بیا زیب زینت دی المال والبنون زینت الحیات الدنیا دا قرآن ذکر وی اولم یکفیم آیا کافی نده دیلنو قرآنو ان انزلنا لکل کتاب یقینا گنا لکلے پتابانی قرآن یتلا علیکم لو سیکی کی پتا سبان دی قرآن دا تار سے بیان کری دی تابانی تکلیف راشی مصیبت راشی گیلی مکوا نبی علیہ السلام تعالی وتویا سورہ توبہ لسم شپارہ آیت 51 قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا ومولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل ويوتي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لن یصیبنا چرن رسیږي موږ ته تکلیف او مصیبت الا ما كتب الله لنا مگر چې مقرر کړی دی الله مونږ لرم الله در باندې امتحان راولي تکلیف راولي نه الله ظلم نه کوي دې کې دا حکمت دی کله سړی ډېر مستی کوي د حد نوځي الله واګی راکاږي قل یصیبنا ويتشري نرسیږي موږ ته تکلیف او مصیبت الا ما كتب الله لنا مگر چې مقرر کړی دی الله مونږ لرم نه لا ظلم نه کوي تاسو را و مولانا د الله امدادي زموږ دی د مددګار زموږ دی وعلى الله پانا باندې وليتوکل المؤمنون وزان دوس پر مؤمنانو الله تاسو ظلم نه کوي ځان دوس پر مؤمنان پانا باندې وعلى الله پانا باندې وليتوکل المؤمنون وزان دوس پر مؤمنانو یہ قرآن کې تاسو بیان کړی دي اولم یفهم آیا کافی نه دی لرو ان انزلنا عليك الكتاب یقینا ور لګلې پتا باندې قرآن یتلا علیکم چلو ته کې پتا سباندې امتحانونه بدرنا اخلي امتحانونه شکلونه دا مختلف دي سورۃ الانعام کې آیت 168 کې وایي یو سلام تشبیه کې وبلونهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون وبلونهم امتحان اخلونگا پدئی باندې امتحان کومگا پدئی باندې ازمیخ کوم پدئی باندې بالحسنات پخوشالو سره والسيئات پتکلیفونو سره لعلهم يرجعون خاص چې روګي الله تا خوشالي په باندې راولم سره پاره لعلهم يرجعون چې خوشاله کې روګي الله تا تکلیف راولم وسیئات تکلیف راولم سره لعلهم يرجعون چې روګي الله تا خوشالو کې روګي الله تا تکلیفونو کې روګي الله تا کله دې مال او دولت راشي دې مستی شروع کی نه لا په امتحان راولي سره لعلهم يرجعون خاصه روګي الله تا نو علم یکفیم آیا کافی نه دی له قرآن دل بیان کئی امتحان دنا خلماو بالحسنات وشالو سراو وسیئات آپ تکلیفنون سراو امتحان دنا خلماو
په خوشالو سره او په تکلیفونو سره. دانګ بیا سورہ حج کې وایي چې امتحان د ناخلم سورۃ الانبیاء کې آیت 35 کې سورۃ الانبیاء ولسم شپارا آیت نمبر 35 15 کې وایي کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس کن کے د مرگ دے ونبلوکم من شر والخیر فتنہ ونبلوکم امتحان کم گا پتا سبان دے بالشر پتکلیف سرا والخیر اپ خوشحال سرا فتنہ امتحان دنا خلمو کلا پتکلیف سرا تکلیف در باندې راولمو زګورم چې دې زما په تقسیم صبر کوي او کنا والخير اپ خوشاله انسانو فتنه امتحانو دنیا امتحان گادا شکلونه بدل دي کله امتحان اخلي الله او تکلیف سره کله امتحان اخلي په خوشاله انسانو سورہ اعراف کې اول خوشاله مخکې کې 168 نمبر وبلونهم بالحسنات والسيئات امتحان اخلم دینو په خوشالو سره والسيئات او په تکلیفونو سره دې لپاره لعلهم يرجعون خان کا چې روګي الله ته خوشالي در باندې راغلا الله ته رجوع کړه الله حکونا اینا فرمانی مکوا دای خلاف مکوا والسيئات او په تکلیفونو باندې تکلیف در باندې الله راولي نو الله ترجو کا او سورہ انبیاء کی بیا مخی تکلیف ذکر کئی ونبلوکم امتحان اخلم گنستا سناو بالشر و تکلیف سراو والخیر او پا خوشحالین سراو فتنو امتحانو ویلینا یرجون ویلینا ترجون او منتو واپس کلی شیطان سو حساب کتاب بدن سرکوما بیا با نتیجه دا تاورو ما امتحان شکلونه مختلف تی امتحان دنا خلماو دانگی امتحان شکلونه اجودا دی دیسم اسپارا کی سورۃ الفجر کی پنلسم آیات کی وئی امتحان فاما الانسانو اذا ما ابتلاه ربه فاکرمه ونعمه ويقول ربي اکرمان هر چې انسان دی کله چې امتحان اخلي دنا رب دنو د امتحان یو شکل دی واکرمه مکرم کی دلنو معزز کی دلنو عزت ورکی دتا ونعمه او انعام کی بد باندې احسان کی بد باندې ويقولون بي اکرمان نو دې غرور او فخر او تکبر شروع کی او دی وی فخرن غرورن تکبرن ويقولون بي اکرمان وای دې رب زما عزت من کوم مالرون الله امتحان نه اخلم چې ته مستی کې او کته سکه او دویم شکل د امتحان و اما اذا مبتناو او هر چې کله امتحان اخلي دنو د امتحان دویم شکل فقدر علیه رزقو تنکی بدبان رزق دنو ویقولون بی احانن دیگیری شروع کی دا اللہ نا رب زمان فکم مالا را اللہ اس فکر امینی امتحان دنا خلماو دا نعمتون در کوماو عزت در کوماو گولم چی دی سر تسکی کلا نعمتون اخلماو نعمتون در کوماو تو گورماو چی دی سکی پا دی باندی امتحان دنا خلماو تابانی تکلیف رازی نو تکلیف اللہ ظلم نکی ولا یظلم ربک احد اور ظلم نکی رب سا پئی چا باندې اللہ دربانی ظلم نکی اللہ در امتحان اخلی سورہ زمر کی آیت 49 کی وئی د انسان حالت بیا ذکر کئی اور سلیسم پارا سورہ زمر آیت 49 فیضا من صلی انسان ضر
دعانو ثم اذا خولنا نعمتا منا قال انما اوتيته على علم بل هي فتنة ولكن اکثرهم لا يعلمون فاذا مس الانسان کله چورسیږي انسان ته ضرر تکلیفو دعانا نو فریاد کوي موږ ته ثم اذا خولنا بیا کله چې ورکوم عادت نعمت منا ترزمنا قال وإذ إنما أوتيته على علم یقینا کړي شه د ماته د نعمتو د وجه د پوهې زمانو د وجه د ونر زمانہ ما مهنت کړې دي دا ما ګټه الله وینا دا نه ګټلې بل هي فتنه بلکې دا امتحان دی دا د امتحان اخلمو ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن زیاد دینو لا يعلمون نپویگی او تکلیف در باندې راځي دا ستاد عمل د وجه راځي ورپسې آیت 51 کې فاصابو سیئات ما کسبو نور رسیدل دیتا سیئاتو سزا د عملونو ددای ما په سبب د کسبو چې کړی وي دی والذین کسان ظلمو چې ظلم کړي من هاولای د دې کسانو نو سې بوندنه چونه سیږي دیتا سیئاتو سزا ما کسبو اج کړي دی دا باندې تکلیف راځي نو ستاسو عمل د وجنه او الله دې صفا کوي ګناونه نه الله صفا کوي چې ته الله ترجو کې لعلهم يرجعون الله وې ظلم نه کوما تا باندې تکلیف راځي ستاسو عمل د وجنه سورې روم کې بیا لغونه ښکاروي او سورې روم یو استمن سپاره آیت 41 زار الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقهم الذی عملوا لعلهم یرجعون زار الفساد کله شه د عذاب فی البر والبحر وچو په دریاب کې پکلو په خاریو کې بما کسبت ایدی الناس په سبب د اعمالو د خلقو لیذیقهم دیر پانا چوسا کئی پدائی باندے بعض والنی بعضی صدا داغی عمل عملو چی کڑیوی دائی لعلهم یرجعون خواہ چریرو گرزی اللہ تاو رجوع کی اللہ تاو اللہ تکلیف راولی سر پارا بما کسبت دننا سولی راولی پس سبب دا عمالو دا خلقو لیذیقهم دیر پانا چوسا کئی پدائی باندے بعض الذی بعض صدا داغی عملو عملو چی کنوی دی لعلهم یرجعون خواہ چی رو گرزی اللہ تاو رجوع کی اللہ تاو رو گرزی دا بدمالینو رو گرزی دا ناشکرینو رو گرزی دا گنانا اللہ تاو معشوم غلط کارو کی پلار اموٹی سپیر ہو باسی داو سا ظلم نکی داغلا ادب خی دانگی دا اللہ نبی علیہ السلام فرمائی زیاد تکلیفونه مصیبتونه په انبیاء علیهم السلام راغلیو او بیا چې څومره الله ته سړی نږدې هغه مله په باندې تکلیفونه مصیبتونه راځي او چې بچا باندې امتحان رانه شي ا دې وېریږي مثال دا سره کپڑے سړی نیوي د اسخابوي کوي ته هفته کې موینځه میاش کې موینځه او اغوندې اسخابوي کوي بیا او روزانه سره پاکي کپڑے چي وان کوي خپل نیکان نبی علیہ السلام فرمایي زیاد تکلیفونه مصیبتونه په انبیاء علیهم السلام راځي دای درجه الله چتولې او بیا چې څومره سړی الله ته نږدې وي هغه باندې امر تکلیف راځي امر تکلیفونه راځي چې څومره الله ته نږدې او الله صفا کوي نو دا انسان دې ته کله بیا غلطه فائدہ واخلي سورې روم کې آیت 36 کې وایي وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ او کله چې وسکوږه په خلکو باندې رحمتن مهرباني فرحوا بها نو خوشاله شي په دې باندې نعمت پیدا شي نو مستی شروع کی
وَإِن تُصِبْهُمْ كُرْسِيگی دیتا سیئۃ تکلیفا نو مخی آیت 41 کی بیما کسبت الناس دد عمل د وجه نه تکلیف تو رسیږي دلته وی آیت 36 کې وَإِن تُصِبْهُمْ او کُرْسِیگی دیتا سیئۃ تکلیفا بما قدمت ایدیم وسود اعمالو ددئی نو دیس گئی دا هم یقنتون ناساپا دی نومید شی اللہ وی نومید کی گما دا تا اللہ صفا کئی تا سر احسان کئی نومید کی گما دا اللہ رحمتنا وربسی بیا آیت 53 کی وی سورہ زمر کی لا تقنطوا من رحمت اللہ من امید کی گئی در رحمت دا اللہ نو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اللہ گناہوں معاف کی توبہ باسا نو اللہ ظلم نہ کہ ولا یظلم ربک احد قرآن کے دا ذکر کے ٹولو اولم یکفیم آیا کافی نزد اللہ ان انزلنا لک الکتاب یقیناً بنا لکلے فتابانی قرآن یتلا علیم چلوستے کی پدائی باندے ان فی ذالک لرحمتا یقیناً پدی قرآن کے خامخا رحمت تے و ذکرہ لقوم یؤمنون او پندو نصیحتے پاردو قوم مومنانو نور تفصیل بری بانے بے انشاءاللہ سبحانہ واخر دعوانا الحمدللہ